حج کی د حاجی د پارا درې فرایض دي بيد دینا حج دا حج نه دی بيد د غدري فرایضونه د انسان د حج نه غاړه نه آزاديږي حج ترنه نه ادا کیږي او ذمہ نه فارغيږي چې ترڅو پوری د غدري فرایض باندې هر یو حاجی راتګ په صحیح طریقه باندې نه کړای اول د غدري فرایضونه حاجیان صاحبان دی واوري هغه دی احرام تړل سرد نیتنا سرد نیت د حجنا او سرد یوزل د تلبیه ویلونا یوزل کم از کم دا لازم دا او دریزل تلبیه ویل دا سنت او مستحب دا کله چې انسان احرام تړي نو نیت د حج دا فرض او لازم دی اول نمبر فرض اوندا دی چې انسان خپل ځان محرم کا خپل ځان په احرام کې داخل کا نو احرام به اتړي په نیت د حج باندې بغیر د نیت نه دغه احرام له اعتبار نشتا او سره د یوزل تلبیه چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لك لبیک ان الحمد والنعمه لك والملك لا شریک لك دا یوزل تلبیه شو دغه سدریزل احرام سره او نیت سره ویل دا مسنون او مستحب دی یوزل ویل یا لازم دی دا اول فرض دی غسل د اوکا احرام د اتړي د حج نیت د اوکا او ور سره د یوزل کم از کم تلبیه وای دی په احرام کې دی محرم شو دی په احرام کې داخل شو اوس چې د احرام په شریعت کې کوم ممنوعات دي هغه شیان چې په احرام کې سړی د پاره منع دي هغه خیال بدای ساتي هغه نه بدای ځان ساتي کچرته دا ممنوعات د احرام د دنه وشو نو هغه مطابق با په هغه باندې جرمانه او کفاره او دا هغه مطابق با په هغه باندې بیا ګناه راځي نقصان به بیا اوچتي نو اول د اغینا په فرایضو کې احرام سره د نیت د حج او سره د کم از کم یوزل تلبیینا دا اول فرض دی دویم نمبر بیا اکثر څه کسان په مخ کې لاړ شي څه کسان د حج په ورځو کې نږدې لاړ شي دا د حج فرایض ارته بیانوم دویم نمبر فرض د حج چې اغیتا رکن اعظم ویل کېږي د ټولو نه لوی رکن د ټولو نه لوی فرض هغه د وقوف عرفه یعنی وقوف عرفات د عرفی په ورځ باندې نهم ذل حجه چې کله د لوی اختر د میاشتې اعلان وشي او نهم ورځ وی دته د عرفی ورځ د دغه عرفه په ورځ باندې اجیان صاحبان چې دی یو لوی فرض د دې په ذمہ باندې یو کار دی چې هغه ته ویل کېږي وقوف عرفات وقوف معنا دا ادریدل او عرفات د عرفات په میدان کې دا فرض دی او بلکې حضور علیه الصلاۃ والسلام په حدیث کې وقوف عرفات ته حج ویلای حج څه شی دی دا د نهم ذل حجې په ورځ باندې د میدان عرفات کې چې دی دا اولاړه دا اولاړه بس دا حج دی رکن اعظم یې دی ګوره دا یاد لري د دې ترتیب بسي دا دویم فرض دی د عرفات په میدان کې ودرېدل الله تعالی د مونږ تاسو بار بار رب ته په اخلاص باندې په دغه میدان کې ودرې د دې طریقه بدای چې نهم ذل حجه چې کله شي د زوال لپس زوال ویل کېږي د ماسپیخین د ټیم چې کله د مانځه ټیم داخل شي الته چې کوم ټیم یې چې څنګه د ماسپیخین ټیم په نهم ذل حجه باندې په سعودي کې په مکه مکرمه کې په حاجی باندې داخل شو دا د نهم ذل حجه د زوال د ټیم نو وخلا دغه ټیم یې شروعات دی د دین وخلا تر لسمی ذل حجه د صوبه صادق پورې د لسمی ذل حجه
صبح صادق پوری چې د لسمې ذل حجې د سبعی د منځ د ټیم داخل شوی نه تر هغه پوری دا ټول ټیم چې څومره دی دا د حاجیانو لپاره دغه دویم فرض وقوف عرفات د میدان د عرفات کې ودریدل دا ټیم هغه لپاره دی دا یاد لره کله غوندم حاجی په نهم ذل حج باندې د زوال لپس وخلا تر لسمې ذل حجې صبح صادق پوری د دې په درمیان کې چې کوم ټیم دی ورځې ماښام ماخوستن د شپې که په میدان عرفات کې لږ غوندم د ولاړه وقوف وکړه دغه فرض یا ادا شو دینه اخوا دیخوا بنی د دې په منځ کې خو په دې کې هغه واجب چې کوم ټیم دی بیا فرض خو به ادا شي لگا په منځ کې دا یاد لرئ په منځ کې قرات دا فرض دی او سورة فاتحه ویل واجب دی خو چې سورة فاتحه دی اولستا هم فرض ادا شو هغه فرض قرات او هم واجب ادا شو دواړه ادا شو دغه رنګي که په دغه دومره ټیم کې ته په هر ټیم کې ودرې دی فرض خو ادا شو خو واجب پاتې کږي فرض او واجب به دواړه کله ادا کږي چې ته د زوال نه پس ودرېږي تر غروب پورې نهم ذل حج باندې د زوال نه پس غروب پورې ته الته ایثار شي هم فرض مقدار ادا شو او هم الته واجب مقدار ادا شو او که یو انسان د زوال نه وخله د نهم ذل حج لسم ذل حج صبح صادق پورې په دې کې هر ټیم باندې لږ غوندې الته ودرې د فرض یادا شو دا هغه دویم فرض دی کدا چا نه پاتې شو کنه دا په ګډانو مډانو جرمانه باندې بیا نه کیږي بس حج تر نه لاړ حج تر نه فوت شو بس دا به کال بیا د حج قضا را ګرځي دای شو دعا او دریم لمبر چې کوم فرض دی هغه چې کله د لوی اختر التورزی لسم ذل حجا او لوی اختر کې خلک څکا حجیان صاحبان په مینا کې مینا دا یو میدان دی یو غر لمن دا یو میدان دی په مینا کې حجیان صاحبان راشي اول عمل یادا دی چې دای په دریو شیطانانو کې به یو شیطان ولي واجباتو کې ارتبیا ذکر کوم دا واجبات دي هغه ته ویل کېږي جمرۃ العقبہ لوی شیطان درمیانا وړوکه شیطان دا جمرۃ العقبہ دی اول بدغه شیطان اولی دا بکله اولی دا واجباتو کې دا فرایضو کې نه دی غرض دا دی چې دریم فرض په لسم ذل حج باندې واجبات درته زروستو بیانوم اول فرایض پورا کړم چې په لسم ذل حج باندې بیا یو طواف دی هغه ویل کېږي طواف زیارت علما ورته افاده می افاده دا علما په دې پوېږي خو تاسو لپاره چې کوم ټکی دی هغه دی طواف زیارت ورته یي او چکر طواف دی او د دې ټیم څه شي دی د دې ټیم دی لسم ذل حج ورځ نه وخله لسم ذل حج ورځ نه تر دولسم ذل حج غروب پورې لسم ذل حج کتا بیا دی وکړه یو لسم ذل حج دولسم ذل حج تر غروب پورې دا یا ټیم دی په دغه ټیم کې یو طواف دی او دا طواف فرض دی فرض دي ته ویل کېږي طواف زیارت دغه درې فرایض دي په حج کې احرام سره د نیت د حج سره د یو ځل تلبیه نه کم از کم وقوف عرفه ولاړه په عرفات میدان کې او طواف زیارت په لسم ذل حج باندې د لوی اختر په ورځ باندې بهتر ده یا یو لسم باندې یا دو لسم باندې د غروب د نور نه مخکې دا طواف کړل دي دا درې فرایض دي کپدی کی حاجی صاحب نا یوم پاتې شو یا مکمل یا پمنس کې نامکمل شو ادا یا نک دغه انسان حج نکیږي کدال ته دم ذبح کړی او کدال ته صدقه وکړي دا خبره هر سره زده کړی دا په حیثیت مسلمان دا زده کړی زیرته واضح الفاظو باندې وایم دا شودري